الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العلي العظيم. ډېر قدرمند او عزتمند مجلس، ډېر قدرمند او عزتمند مشره امیر جمعیت علماء اسلام کربوغی یونین کونسل، محترم و مکرم امیر جمعیت علماء اسلام تحصیل اٹل، امیر جمعیت علماء اسلام ضلع ہنگو، تشفیق بان راست دے علاقے نامور مشران، مقتدر علماء کرام، دے صوبائی جماعت، دے ضلعی جماعت، دے تحصیل اور دے مقامی جماعت ذمہ داران ملګرو اور زما او د تاسو ټولو کوربه جناب الحاج شاہین خان اور د دوی ټول خاندان، حاضر مجلس زما ډېرو قدرمندو او عزتمندو مشرانو، دوستانو، عزیزانو، زه د کربوغی کلي د علاقې مشرانو خصوصاً د خپل کوربه زړه د تل نه شکریه ادا کوم چې کوم عزت تاسې موږ ته راکړو. الله رب العالمین دې په دوو جانو کې دا عزتونه تاسې ته در نصیب کړي. نو حاجي صاحب ته او سره د دوی ټول خاندان ته او دا څومره ملګري چې نن جمعیت علماء اسلام د قافلې ملګرتیا اعلان یې وکړو، دې ټولو ته جمعیت علماء اسلام ته په راتلو باندې خوش آمدید وایم، په خیر راغلی وایم. الله رب العالمین دې د دوی دا راتلل د جماعت د ترقۍ ذریعه وګرځي او الله رب العالمین دې موږ ټولو ته په دغه جماعت کې استقامت نصیب کړي. زما قدرمندو، حاجی شاہین صاحب گرچہ په تحریک انصاف کې و، د هغې بغیر موږ د سره یو د ورورولۍ تعلق ډېر وخت نه جوړ و. زما قدرمندو، هغه مینه او محبت چې کوم د موږ ته راکړی د هغې نه مخکې یقیناً موږ دپاره هغه هم ډېره لویه سرمایه ده.
او نن چې د په جمعیت علماء اسلام کې اعلان وکړ نو موږ د خوښۍ انتها ده چې موږ داسې ملګری ځان سره ملګری کړو زما قدرمندو زما یقین ده چې کوم صلاحیتونه د تحریک انصاف دپاره خرج کړي دي انشاءالله تعالی دا یو د خاندان به دې نه بعد د جمعیت علماء اسلام دپاره د خپل صلاحیتونه صرف کوي زما قدرمندو په دغه مجلس کې نن د تحریک انصاف متعلق مجلس کول ما ته خپله پښتو اجازت نه راکوي چې د هغوی د پارټۍ مشران راځي او په جمعیت علماء اسلام کې شرکت کوي نو دغې نه ثابتېږي چې تحریک انصاف نن نه بعد ختم شو زما قدرمندو دا یو حقیقت ده چې کله نه دا حکمرانان راغلي دي موږ خو دا چغې د ډېر وخت نه والې چې دا خلک بین الاقوامي ایجنډې تکمیل دپاره راغلي دي خو د موږ په پښتو کې متل ده ویلي که مولي صاحب ته ډېر بانګونه وکړې د موږ کلي ملا نه نیسي د موږ په چغو باندې بچا موږ په بانګ باندې بچا کلمه نه ویله زما قدرمندو په دوه نیمو کالو کې دو خپل ځان داسې لغړ کړ چې نن موږ ته وینا ضرورت نشته ده چې دا حکومت څرنګه ده زما قدرمندو یوه خبره یاده ساتئ وخت نشته د تفصیلات همیشه دپاره چې کوم قوم څوک غلام کول غواړي نه هغه دوه خبرې یو د قوم په تهذیب باندې حمله کوي چې د خپل تهذیب ختم شي او دوم د هغه معاش باندې حمله کوي چې هغه معاشي طور باندې تباه و برباد شي زما قدرمندو کله یو سړی یو انسان یو کس هغه د خپل بچو د ډوډۍ دپاره پریشانه سي د هغه سره د خپلې عقیدې او د ایمان فکر نه وي د خپلو بچو دپاره د وړو او د غنمو بندوبست کوي دغه دپاره خپله عقیده او ایمان هم دا پارټۍ او دا جماعت او دا خلک که تاسې لیدلي وو په دې وروستو دور کې زما د ملک هغه تهذیب باندې هغه 124 دن درنا چې اسلام آباد کې وه هغې کې تاسې هغه تهذیب ولیده چې کوم تهذیب دوی راوستول غوښت زما د خویندو او د میندو سرونه دوپټې لرې کول د هغې بدن نه کپړې لرې کول زما نوجوان نسل بېلارې کول دا د دوی اول ټارګټ او دوم ټارګټ چې کله دا حکومت ته راغلي دي زما قدرمندو دا قوم دغجې ته ورساو چې نن هر سړی د خپلو بچو د روزي لپاره پریشانه ده او دغه دوه شیونه داسې دي چې دا انسان غلام جوړوي او بیا د غلامۍ دپاره اول قدم او په دا تېرو شپو کې دوی چې کوم په اسمبلیو کې په سینټ کې 88 قانونونه منظور کړل
او پاس کړل زما قدرمندو عزتمندو دا قوم د بین الاقوامي قوتونو غلام وګرځاوه. نو زما قدرمندو نن موږ داسې قانون پاس کړی ده چې امریکا بین الاقوامي قوتونه چې کله غواړي په دغه ملک کې هر یو سړی دې باندې هر یو الزام ولګوي او هغه گرفتار کړي او بهر ملک ته وړي د تا د ملک قانون هغې دپاره اوس رکاوټ نه ده. او زما قدرمندو زما د تهذیب او زما د معاش نه بعده د خلکو زما په عقیدې او په ایمان باندې حمله وکړه. بیا د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ختم نبوت دا یې ټارګټ. که تاسې خبره دا موږ به هم دلته دا خبره کوله چې خوله یې خطا سوه او اوله ورځ چې ده حلف اخیسته نو دا خاتم النبیین لفظ دنه خوله خطا سوه ادا یې نه کړه. خو نن چې کوم اقدامات روان دي زما قدرمندو داسې ښکاري چې هغه خاتم النبیین لفظ قصدن عمدن دې سړي نه ده ویلی. او بیا د هغې نه بعد مسلسل ده په خپله هم د صحابه کرامو توهین کړی ده، د قرآن توهین یې کړی ده. د ده وزیرانو کې یو وزیر دغه حد ته لاړه چې د الله نه بعد په دې مځکې باندې ټولو نه لوی سړی هغه عمران خان دی. زما قدرمند بیا د آسیې ملونې رهایی او بار ملک ته لږل د کرتارپور روډ او د څلورم کلاس او د اووم کلاس په دنیات کې د ختم نبوت عقیدې متعلق پیراګراف ختمول نو دا د دوی هغه بین الاقوامي ایجنډا ده. زما قدرمندو موږ که معاشي طور باندې تباه یو، مهنګایي کم ځای ته ورسېده، نن عام مسلمان پریشانه ده، دما تهذیب ختمولو کوشش وکړه. خو زما قدرمندو موږ یو حد پورې به دا شی قبول کړو خو د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په ختم نبوت باندې هېڅ قسمه سودا کولو ته تیار نه دي. زما قدرمندو د جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام خاکې جوړول او هغه شایع کول زما قدرمندو پکار خو دا وه لکه څرنګه چې ترکي په دې سختو حالاتو کې چې هلته زلزله راغلې ده خو د هغې باوجود د فرانس سفیر دوی د ترکي نه وباسه، د فرانس سفارتخانه یې بند کړه. د پاکستان کې نن هم د فرانس سفارتخانه هغه کلاو ده. موږ په پارلمنټ کې هم دا مطالبه کړې ده او نن په دغه جلسې کې د تاسې په تایید هم دا مطالبه کوو چې د فرانس دا سفیر او د دوی ټوله عمله د پاکستان فرانس ته واپس ورل شي. تاسې د موږ تایید کوئ؟ او په فرانس کې چې کوم خلک د پاکستان په سفارتخانې کې کار کوي یا هلته سفیر ده د پاکستان حکومت فوراً واپس کړي.
او فرانس سره د سفارتي تعلقات ختم کړلی شي او تر هغه وخته پورې دې نه بحال کېږي چې فرانس حکومت په حیثیت د حکومت امت مسلمه نه معافي ونه وغواړي. زما قدرمن، نن عالمي سطحه باندې دا ایجنډه ده چې دا مسلمان د ده بنیادي عقیده څېړل پکار. زما قدرمن، نن 2 اربه مسلمانان په دنیا کې آباد دي او بین الاقوامي ایجنډې تحت دا یهودیان او دا خلک چې د ما او د تا ایمان او عقیده څېړي د هغې بنیادي وجه دا ده چې په ما کې اتفاق نشته. نن دغو خلکو زه د قومیت په نامه تقسیم کړی یم. نن دغو خلکو زه د لسانیت په بنیاد تقسیم کړی یم. نن دغو خلکو زه د علاقې په علاقایت په نامه باندې تقسیم کړی یم او نن دغو خلکو زه د مذهب په نامه تقسیم کړی یم. پکار دا ده چې امت مسلمه نن د یکجهتۍ مظاهره وکړي، د یووالي مظاهره وکړي. موږ په کلمې باندې ټول مسلمانان یو، الحمدلله ثم الحمدلله، او په دغې کلمې باندې یو ځای کېدل دا نن د ما او د تا دپاره د نجات لاره ده. موږ که د دغه کفر لاره نیولل غواړو نو راشئ او د دغې یوې کلمې لاندې ټول مسلمانان یو شئ. انشاءالله تعالی په دغې دنیا کې بیا مسلمان کامیاب دی. او باقي پاته شو دلته که د دوی دا خیال وي چې ختم نبوت په ختمو یا به دا قانون ختمو، دا شهر دا سوچ تر خپل ذهن نه وباسي. عمران خان دا خو ته چې د امریکې ټرمپ رئیس او د پاکستان وزیر اعظم سي هغه هم او د هغه پلار هم دلته دا قانون موږ نه شي بدلولی. आवाज रखे जमीयत उलमा इस्लाम जिंदाबाद, जमीयत उलमा इस्लाम जिंदाबाद, खत्मी उलमा इस्लाम जिंदाबाद, खत्मी नबूवत जिंदाबाद, खत्मी नबूवत जिंदाबाद. जमीयत उलमा इस्लाम دا تحریه کړې ده چې موږ د قوم زړونه د خپل پیغمبر مینې او محبت نه ډک، او دا مو تحریه کړې ده چې دغه عالمي کفر او خاص کر امریکا او یهودیان دا به د ما په چور په زړه کې هم نن موږ د دوی نفرت ورګډوو. انشاءالله د دغو مسلمانانو راتلونکی نسل آب هم د امریکې خلاف او د یهودیانو خلاف نارې نه وهي. زما قدرمن، جمعیت علما اسلام یو واضح لیل لري، یو واضح ایجنډه لري، یو واضح منشور لري، او د جمعیت علما اسلام سیاست دا د چا نه پټ سیاست نه ده. زما قدرمن، نن پی ډي ایم که جوړ ده دا د جمعیت علما اسلام هغه محنت ده، او نن دا سیاسي قوتونه د جمعیت علما اسلام هغه 2 کاله مسلسل د حکومت خلاف هغه تحریک ته چې نن دا سیاسي قوتونه د جمعیت علما اسلام په پوست باندې ولاړ. زما قدرمندو، پی ډي ایم په دې ملک کې 3 جلسې وکړې، او زما قدرمندو عزتمندو 4مه جلسه په 22 نومبر باندې په پېښور کې کېږي. زموږ جلسې سوي دي چې په پېښور کې کومه د پی ډي ایم جلسه کېږي چې د هغې ریکارډ موږ مات کړو. زما قدرمندو څه خیال مو ده موږ تاسې ته نن دعوت درکوو چې موږ سره به په دې جلسې کې شرکت کوئ. څه خیال مو ده؟ زما قدرمندو، دلته ماته یوه خبره چا وکړه چې دلته په هنګو کې
بلډینګونه نړۍ قبضې کوي موږ خو اول نه دا لګیا یو چې داسې دوی حکومت نه ده تاسې به لیدلي وي دا مشرانو ته به پته وي چې کله په ملک کې مارشالله ولګي بیا دغسې قبضې شروع شي نن په ظاهره حکومت خود تحریک انصاف ته خو اصل کې دغه ملک کې مارشالله لګېدلی ده او د هغې لاندې د دغه ملک هغه ملکیتونه چې د عامو خلکو دي په هغې باندې قبضې شروع شوي نو موږ د دغو خلکو ته وینا کول غواړو چې دا خاوره او دا وطن دا د دغو غریبانانو خلکو ده او که تاسې مسلسل په دې دا جبر او ظلم کاوه نو یوه ورځ به دا ظلم ختمېږي او دا خلک به راځي بیا به د دوی نه د خیر توقع نه لرئ نو زما قدرمندو عزتمندو زما یقین ده چې دا غریب یوسي نو بیا ظلم ختمېږي نن څرنګه چې دلته د جمعیت علماء اسلام په قافلې کې زما مشران شامل شوي دي موږ د ټولو مسلمانانو ته دعوت ورکوو چې راځئ د جمعیت علماء اسلام ملګرتیا وکړئ او د سیاسي میدان کې د پی ډي ایم ملګرتیا وکړئ انشاءالله تعالی دا خلک به د دنیا د دې حکومتونو نه ځي او یو وار به دا ملک او دا وطن تا او ما ته پاته کېږي زما یقین دی دا جرنیلان او دا سیاستدانان او دا حکمرانان چې دلته حکومت دی بیا لاړ شي بیا بار ملکو چې آباد شي زما دغه وطن ده دا مې خاوره ده دلته پیدا سوی یم انشاءالله دلته به ساتو دا وطن د دغه غریب قوم ده زما قدرمندو عزتمندو دغه غریب قوم ته وایو چې راپاڅئ دا ملک د تاسې ده دا قوم د تاسې ده دا خاوره د تاسې ده تاسې یو موټی شئ بیا تاسې ګورئ چې دا ګیدړان څرنګه منډې ویسي زما قدرمندو عزتمندو زه اخر کې یوه بیا د خپلو ټولو مشرانو د زړه د زوروالي نه شکریه ادا کوم او خصوصا د خپل ورور حاجي شاهین خان ډېر زیات مشکور او ممنون یم الله رب العالمین د زما او ستاسې ټولو حامي و ناصر شي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین